السلام علیکم کران دوستانو امید هم چې ټول برغه جوړ سه مرګرو دغه د افغانستان او د زیمبابوی حکومت لوبه ده دغه لوبه نن هم ختمېدونکې وله یعنی نن افغانستان کولی شو چې دغه لوبه ګټلې وله ځکه زیمبابوی که موږ وګورو دغه دوه لوبغاړي چې اوس درېدلي یو یې د کپټان دی یو یې بل تریپانو په نوم باندې یو لوبغاړی ده دا اصل کې بیټسمین هم نه دی خو بیا هم د اسې ټینګ سو رنزونه یې وکړل چې یو وخت کې داسې معلومېده چې 123 رنزه دوی ته پارټنرشپ پاتې و خو بیا هم دوی دومره غټ پارټنرشپ وکړ او افغانستان ته یعنې اوس که زیمبابوی موږ رنزونه وګورو اته رنزه دي او که خیر دغه لوبه به سبا ته افغانستان وګټي خو دغه کې کوم مشکل نشته ده دومره هغه دومره د تشویش وړ خبره نه ده خو زه به تاسو ته ووایم چې په نن لوبه کې بعضې غلطیانې وکړلې ګوره دغلته رشید خان په نن لوبه کې 15 لوبغاړي اوټ کړل او بل سید شیرزاد یو لوبغاړی اوټ کړ جاوید احمد هم یو لوبغاړی اوټ کړ دا تا سره چې کله درې سپیشلسټ بالران یې که نه بیا دغلته دلته مشکل راځي ګوره رشید خان په ځان ته ځان باندې خو ټول لوبغاړي نه سي اوټولی دلته افغانستان ته یو بل فاسټ بالر ډېر سخت ضرورت و چې دغه یو سید شیرزاد ده تاسو بالینګ یې کتلی شئ ډېر سلو بال ولي 130 128 132 پورې سپیډ بال ولي نو دغلته که چېرته یو بل فاسټ بالر یا وفادار مامند یا یمین احمد ځای و نو دغه لوبه به وخته ختمه سوې وله خو خیر دغه لوبه که موږ وګورو په دغه کې افسر زاځای وګوره یعنی د یو سټمپ منډه مې سو ایزي سټمپ او بل یو دوه کیچ هم ډراپ کړل نو دغلته کیپینګ ډېر زیات مهم ده ځکه رشید خان خو به دومره ښه کوشش وکړي هغه ورنه ایج وباسي او بیا هلته کیچ میسي تاسو که کتلی یي رشید خان افسر زاځای ته ډېر زیات غوسه مو نو که خیر دغه لوبه کې کوم مشکل نشته ده په نن لوبه که موږ وګورو رشید خان ورته 15 لوبغاړي اوټ کړل ډېر ښه زبردسته بالنګ یې ترسره کړه حالانکه اخر کې لږ ستړی غوندې هم سو خو دغلته په رشید خان باندې ډېر زیات بوج هم راځي چې تا سره یو بل سپیشلسټ بالر هلته نه یي ناست نو رشید خان باندې ته وګوره تقریبا 15 که 16 اورونه رشید خان نن ترسره کړه او دا نور بالرانو چا حمزه هوتک هم 15 که 16 وکړه دې نورو 12 اوره 16 اوره زیاتره فشار په رشید خان باندې او دغلته خدای نه خواسته انفټ کېدلو چانس هم دیده ده نو دغلته په کار داسې افغانستان یو بل فاسټ بالر ډېر کمی و افغانستان ته خو زه خیر سبا ته به که خیر نوي اوړونه دي نوي اوړو کې سلوي خاورو کې که دا زیمبابوی اوټ کې دا درې لوبغاړي سه پاتې دي افغانستان کې زیات نه زیات کوشش وکړي 50-75 رنزه ټارګټ به ورکړي او افغانستان به ډېر په اسانۍ سره دغه لوبه پوره کړي نو زه تاسو ته بیا هم په اډوانس کې دغه د ټیسټ لوبې مبارکي وایم سبا چې څنګه افغانستان راووځي نو باید زر تر زره د زیمبابوی دغه دوه دانې لوبغاړي یو کپټان یې دا یو هغه بل ټریپانو دغه زر تر زره اوټ کړي او څومره ټارګټ سي ورکړي هغه باید زر پوره کړي او دغه لوبه به خیر افغانستان حتمن ګټي او تاسو د دې په هکله باندې څه نظر لرئ ځکه افغانستان ډېرې زیاتې غلطیانې وکړې نور هم ډېرې زیاتې یعنې شاهد الله کمال ته صرف یو اوور ورکړه هلته ابراهیم زدران تا سره د هغه تاوډونه نه ورکوي چې کله تا سره سپیشلسټ بالران کمی نو باید دغسې دا پارټ ټایم بالرانو باندې مثلا یو څو اوره ورکړي یو اوور نه یو 15-16 اوره یا 10 پورې اوډونه چې دوی ته ورکړي وو کېدای شي دوی هم یو لوبغاړی اوټ کړی و تاسو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې حتما شریک کړئ او د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ او نور ښه وخت ولرئ. I love everyone.